ډیرو ګرانو ملګرو، تو فجری ملګرو، تو بزرگ ملګرو، تو راسل خیمی ملګرو، او زما د دې خپل تنظیم ملګرو، دلته موجودو مشران، سټیج ناستو مشران، مشران نزار لالا، جی لالا، او زمونږ نورو سپین ږیرو، السلام علیکم. فرهاد لالا په یو کتاب باندې په لیک کې ما خپله دا خبره کړې وه چې فرهاد لالا کله کله ځان ته وایي چې روغ لیونی. نو ما دا خبره کړې وه چې دا فرهاد صاحب دا خبره په ځای کوي چې دی روغ لیونی دی، چې په دې وخت کې چې خلک د شعر په لارې اسانو شهرتونو ته رسېدو هڅې کوي، دې لګیا کېږي د شعر په ځای نثر انتخابوي، او بیا په نثر کې مې یو داسې کار ته لاس اچوي چې هغه متلونه دي. نو دا سړی چې د دې اسانو شهرتونو نه پاتې کېږي، نو دا لوی سړی او لوی خلک همیشه دپاره داسې ډېرو روغو خلکو کې چا نه دي حساب. ملګرو فرهاد لالا په متلونو خبره کوو، متلونه زمونږ د ژبې، زمونږ د مجموعي دانش، فکر او نفسیاتو، زمونږ د مجموعي تجربو او زمونږ د مجموعي پوهې دغه نچوړ په متل کې. متلونه په یو قسم زمونږ ټولنیز ژوند دی، زمونږ ماضي ده، د ماضي تجربات دي، د ماضي حادثات دي، دغه متلونه دي. او دغه متلونه فرهاد لالا را جمع کړي دي، او بیا د هر یو متل سره څه داسې خبره یا داسې کیسه کړې ده چې متل تش متل نه دی پاتې شوی، بلکې په رسو سړی د یو کیسې خوند اخلي، دغه د متل د پس منظر خوند اخلي، او دغه متل د اهمیت هم پکې خوند اخلي. ملګرو نظار صاحب خبرې ډېرې مزیدارې وکړي، ښکلې خبرې وکړي. زمونږ تنظیم وایي چې یو غیر سیاسي تنظیم دی چې د تیرو څلورو دېرشو کالونو دلته دغه غیر سیاسي ادبي پروګرامونه کوي، او په دې دمه مونږ خپل ځان داسې بې طرفه ساتلی دی چې مونږ د هیڅ قسم یو سیاسي ګوند علایقار نه یو پاتې شي. مونږ هم دا د ژبې خبره کړې ده، د ادب خبره هم کړې ده، او ژبه چې کومه ده نو دا زمونږ د تاریخ امانتدار ده. ژبه نه صرف زمونږ د احساساتو، د فکرونو یو بل ته رسولو ذریعه ده، بلکې ژبه د هر یو قوم د تاریخ امانتدار ده. او هغه قومونه چې د تاریخ په اوږدو کې سفر وکړي، نو د هغې یو تهذیب جوړېږي، د هغې یو تمدن جوړېږي، د هغې یو مخصوص نفسیات جوړېږي. نو د دې هر څه امانتدار ده کام ژبه ده، او پښتو ژبه هم د تاریخ په اوږدو کې د څومره مزلونو راتېره شوې ده، نو د هغه مزلونو او منزلونو د تاریخ پورپوره امانتدار هم ده. نو هر هغه ملګري، هر هغه څوک چې خپلې مورنۍ ژبې سره مینه کوي، خامخا به د خپل تاریخ سره هم مینه کوي. او چې د تاریخ سره څوک مینه کوي، نو هغه قامونه په حال کې ښې فیصلې کولی شي، او د مستقبل دپاره ښه پلانې کولی شي، او ښه لایحه عمل تیارولی شي. نو زمونږ ژبه مونږ ته خپل تاریخونه رالېږدولي دي. دولسم اګست تېر شو، زمونږ د ټولنې هغه ملګري چې هغه د دې فکر حصه دي چې خپله ژبه به پالو، خپل تاریخ باندې به نازیبو، او خپل کلتور به پالو، په دغه ورځې باندې هغوی خپل غبرګون او خپل مضبوط ښودلی دی،
او دا ثابت کړی دا چې دا په فکر او په سوچ پښتانه دي او بیا په دې باندې ډېرې ښې ښې لیکنې شوي دي که کوم ملګرو نه وي لوستې هغې ته زه بلنه وکړم چې هغه لیکنې دې ولولي ځکه چې خپل تاریخ نه خبرتیا هم ډېره ضروري ده په دې خبرو سره زه د خپلې خبرې راغونډوم او ستاسو ټولو ملګرو زه بیا ډېره مننه کوم الله هم ژوندي ده او ژوندي دې پښتانه